دا خو زمونږ هاسټل دی او دا اوس مونږ چیر دی؟ چیر بس چې خو نه پخېږي دا څنګه چې چې پوخ شو لکه ګس کې چې پوخ شو مزیدار کې پاسا پاسا چې اوسکا لکه دا سر درد لکې سټڈی کې نو دا دوت پتی چې دې سټڈی دلې ورته چې دې داخله خوب که دیر بوخ که بینید.